زه چې په کلي کې وم ښې ډېرې لنډۍ مې زده وې. زه چې په کلي کې وم ښې ډېرې لنډۍ مې زده وې. زما اواز د کلي ټولو جنکو پېژانده. زه چې په کلي کې وم رود مې د سندرو یار و، مستو څپو مې هم آهنګ د ترانو پېژانده. زه چې په کلي کې وم ښې ډېرې شوخۍ مې زده وې. مازدیګری به مې د باغ ونو کې پاس تېراوه چې پسرلی به سو او ونو به غوټۍ وکړلې. منۍ چې څانګو مې پر سر د ګلو لاس تېراوه. زه چې په کلي کې وم ډېرې ژبې زده وې راته. زه چې په کلي کې وم ډېرې ژبې زده وې راته. د چینو ژبه، د نښترو، د څېړیو ژبه. ما به له رود سره په غبرګ غږ کې سندرې ویلې. ما ته به یاده د بلبلو توتکیو ژبه. زه چې په کلي کې وم ژمي کې حجره ګرمه وه. د منګي ټنګ ته به نو زه هم د ستار ژڼی وم. او که خبره به د څڼو غورځولو راغله نو په اټن کې هم په ډېرو کې د کار ژڼی وم. زه چې په کلي کې وم ډېرې ژبې زده وې راته. د چینو ژبه، د نښترو، د څېړیو ژبه. ما به له رود سره په غبر غږ کې سندرې ویلې. ما ته به یاده د بلبلو توتکیو ژبه. زه چې په کلي کې وم ژمي کې حجره ګرمه وه. د منګي ټنګ ته به نو زه هم د ستار ژڼی وم. او که خبره به د څڼو غورځولو راغله نو په اټن کې هم په ډېرو کې د کار ژڼی وم. زه چې په کلي کې وم مست غوندې بنډار مې درلود. د شته چلم په کټکټا به مې خمار ماتاوه. چینې ته څیرمه د شنو بنګو د ځنګله له منځه په یک قربان به مې د نجونو سم کتار ماتاوه. زه چې په کلي کې وم اوړی به غرمه مهالې د چنار سیوري ته رڼو شګو کې خوب وړی وم. که به د مور خوږو نارو را پاسولی نه وی زه به د قاف غرو ته خوبو د زلمیتوب وړی وم. عجیبه وخت و، په دې ډېرو کیسو نه پوهېدم. زه چې په کلي کې وم اوړی به غرمه مهالې د چنار سیوري ته رڼو شګو کې خوب وړی وم. که به د مور خوږو نارو را پاسولی نه وی زه به د قاف غرو ته خوبو د زلمیتوب وړی وم. عجیبه وخت و، په دې ډېرو قصو نه پوهېدم. زه چې په کلي کې وم ژوند لکه چینه ښکلی و. د پسرلي مازدیګري کې کوکنار ګل د کلي بس لکه سم د ښاپیروی زمانه ښکلی و. زه چې په کلي کې وم ژوند لکه چینه ښکلی و. د پسرلي مازدیګري کې کوکنار ګل د کلي بس لکه سم د ښاپیریو زمانه ښکلی و. خو دریغه دا چې کلی اور واخیست، له تندې وسو نه یې چینه او نه یې رود نه یې جنکۍ پاتې شوې. او د بانډار یاران هم یو یو تر دکن واوښتل. نه یې اټن نه یې چلم نه یې پګړۍ پاته شوه. زه چې په کلي کې وم ډېرې خوشحالۍ وې هلته. اوس خوشحالۍ نشته دی، اوس هغه بانډار نشته دی.